د عمران خان خریل خلا او د جهاد پتوا ما ترایت سی شیخ چلی او د مرداد پتوا عمران خان خریل خلا او د جهاد پتوا ما ترایت سی شیخ چلی او د مرداد پتوا نو د سرکی بوتل د ادمګری او مفتی کله شوی فضل الرحمن نصیر الله او اشرفی کله شوی Ha ha ha!